د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته یوازې څو ساعتونه پاتې دي، او د دغو ټاکنو له ترسره کېدو وروسته به امریکایان د بایډن ځایناستی وټاکي. په دغو ټاکنو کې به د جمهوریت غوښتونکو ګوند نومان ډونالډ ټرمپ او د دیموکراتانو نومان د کامیلا هریس د امریکا د ولسمشرۍ څوکۍ پر سر به سیالۍ وکړي. دا چې امریکا ته د یو نړیوال اقتصادي او پوځي زبرځواک په توګه په نړۍ کې کتل کیږي، نو ټاکنې هم د هیوادونو لپاره مهمې دي. افغانستان هم هغه هیواد دی چې د امریکا بهرنۍ ستراتیژي او تګلاره کې ځای لري او واشنگټن لپاره مهم دی. کارپوهان وایي د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو له ترسره کېدو وروسته به د دغه هیواد راتلونکی حکومت د اوکراین او منځني ختیځ تر څنګ د افغانستان په تړاو به هم په خپله تګلارو کې له سره غور او کتنې وکړي. د امریکا ټاکنې خپل وروستي پړاو ته داخليږي. د سې شنبې په ورځ د رای اچونې وروستۍ نېټه ده. د ټاکنو په پایله کې نوې اداره کولی شي د راتلونکو کلونو لپاره د امریکا کورنۍ او بهرنۍ پالیسي له سره وارزوي، ترسیم یې کړي او انځور یې کړي. له دې امله تمه داسې موجوده ده چې د افغانستان په مسله کې کېدای شي د امریکا نوې اداره هغه که هر لوری ګټي، کاملا هریس ګټي او ټرمپ ګټي، دوی ته به لیوالتیا به دا موجوده وي چې دوی د افغانستان په اړه خپله تګلاره له سره کتنه پکې وکړي. خو ځینې نور بیا په دې اندي چې د امریکا لپاره افغانستان مهم دی، او څه ډول چې اوس د افغانستان په قضایاو کې دلچسپي لري، له ټاکنو وروسته به هم د افغانستان په تړاو د امریکا په ستراتیژۍ کې بدلون را نشي. دوی وایي د امریکا بهرنۍ ستراتیژۍ د سیستم پر مټ پر مخ بیول کیږي، او د ټاکنو له لارې د افرادو په بدلون سره پکې تغییر نه راځي. د امریکا بهرنۍ سیاست یا بهرنۍ پالیسي د رئیس جمهور په نوي راتګ سره یا په تغییر د حکومت یا په ټاکنو کوم اثر نه لري. هغه مخکې له مخکې د بهرنۍ د نړۍ په کچه، د سیمې په کچه، د ماحول په کچه باندې تیاره جوړه شوې وي. همغه پلیکۍ یا رئیس جمهور چې راسي وو، خبره دا ده چې نو او نحویت او ماهیت یې پلي کولو به چې په کوم ډول باندې کېږي، هغه به بیا فرق کوي. هغه په نوې کابینه او په نوي ولسمشر مړل لري. او بله خبر دا ده چې د امریکا زیاتره بعضې پروګرامونه دې ته منتظر دي چې دوی اخته دي پر ټاکنو، په کمپاینو، په ولسمشریو، په کابینو، په نوي کولو دې مسایلو کې. د هغه لپاره یو څه توجه یې د افغانستان خواته یا د نور نړۍ خواته یو څه عمر کم وي. بې له شکه چې په نړۍ کې د امریکا متحده ایالات لوی قوت ده، او دا چې هلته انتخابات کېږي او کوم یو برای ترلاسه کېږي، زه فکر کوم چې داسې کوم خاص تغییر به په دې کې رانشي، ځکه چې امریکا متحده ایالات چې کومه دلچسپي خصوصا په منطقه کې بیا د افغانستان پر ارتباط لري، هغې ته به ادامه ورکړي. او زه فکر کوم چې هلته یو سیستم ده د اشخاصو او افرادو په تبدیل کوي کې به کوم خاص تغییر ونه رانشي. هغه سیستم کار په مخوانی دی. د افغانستان سرپرست حکومت بیا تل ټینګار کړی چې د امریکا په ګډون چې پر افغانستان یرغل هم کړی وو، له ټولې نړۍ سره ښې او په متقابل درناوي ولاړې اړیکې غواړي، او له افغان خاورې به هیڅ هیواد ته ګواښ پېښ نه شي. څه موده وړاندې د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو نومان ډونالډ ټرمپ په خپل یوې ټاکنیزې غونډه کې ویلي وو د بریا په صورت کې به ټول هغه لوړ پوړي امریکایي پوځیان له دندو لرې کړي چې د ټرمپ په وینا له افغانستانه د امریکا د پوځي بشپړ حضور پای ته رسیدو پروسه کې ښکېل وو. ټرمپ تل د خروج مسلې په برخه کې د بایډن پر ادارې توندې نیوکې کوي، او دغه پریکړه د امریکا په تاریخ کې شرمونکې پیښه یادوي.